Dalek dalek soğuk diye soğuk. Bir bir kışın ne kışın gibiydi ya. Daha da pata ne işte? Ne kanı? Daha da TikTok hero de hero. Hamala. Ha o kanı? TikTok hero de. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Singa oy hey oy. Her de. TikTok hero. Singa. Ne ne ka? Kisi o bari TikTok ki singa hero şama ya. TikTok ki hero. Aa daha çakran kar de. Kisi kar kawa. Number 1. Akhra bandi sori de video ba jo. خان لك دا خو مکه خلاصته را بي زو په سواري غا نو کدا دا نو مستګر شوه دي بل به بل سکار کې چې لی وری خبري کوا هند دې کنه ها او بس دې نه مړه خستو خستو زینو کې خستو خستو جوړ کو سې نو دی غره جوړ وره دي د سي آزاد په کې هیرو شو چې ته شاه بس نه مړه بس ته دا بس کوم کنه بس دې نه مړه چې هیرو شو کنه بے بگو رہے دیر اور تھا ہاں کے گو رہے ہاں کنا ضرور یا گوری کسی زمان دا جتا ہوئیم چی مالا موبائل والی سیدا او بے برا برا ہوا رہا کنا چی موبائل دے واسطو کنا او مخی شوی بس مطلب ہیرو شوی نا مالا بے ویڈیو گانے کے گو رہے ہاں کنا والی نوالی بس تالا موبائل دار کم مالا ویڈیو گانے کے سیدا مالا ویڈیو گانے کے سیدا مالا ویڈیو گانے ایله که موبایل خو می واغستو ایله که داسه ته می واغستو مانه په ویډیو کې یاره اکشن میکشن والا چی شه اکشن میکشن والا ویډیو اکشن میکشن په کلا ته ستا وای دا چی مانه که دست دست کې خلک روان یا ما غره سلو مو شلو اکشن میکشن په کې درو کوم هر له وته کې دی کا ور دی کا بس سم دا اکشن دستي چکه چکه په موبایل دی کوم نو نه دلم کوم دا دی والا ویډیو والا وته یا نه دا وته کوم نه کوم مت ویڈیو را لو کہ داجی دے واسطے کتنے میرے روپے دا پٹ کوئی کرے مت نکم نو مت لاڑم مڑا چکی چکی دا بنے داجی دے واسطے کتنے روپے پیسے پٹ کے اس دا ویڈیو نہ تیار دا وا پخیر پخیر څنګه یې لکه خی خیر دې ټیک ټاک یې ولې څه پرابلم نه لته یار زبا څنګه هیرو جوړ شم یار په ټیک ټاک کې هیرو باندې ساس کم کنه هیرو یا دې هیرو او کنه ما هیرو کیا دا دې دې ټیک ټاک سٹار شته کنه زه به دنه ساس بس کله بچی هیرو شم زه موبایل لکس تیار دی هر څه دې راځي لکه خرچه بری پیرازی لکه خرچه بری پیرازی دا دا واسکټ نن پیسې راځي چې دې څه ضرورت نه واسکټ امال هم سجب له لګه خرچه مرچ راکی رو دی ما ولې ای وای کوم بده وای کو سمع ده سمع او په چپو به ګرځي راځه سمع ده سمع ده کی دي دا زه ټیک دی هدا دا نه کوم شنو ده دی ویډیو دی زه دا و په چپو روان دی دی ټاکین سای سای ده دا دی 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 نو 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 اے نمیرے او دا خواله زونه دے ډیره ښه سخت شاعری کوي کنه مړه نه دے او دوم نه پوا په چپو مخ شه ترازه چې ور شو د اخیره نه راځه کنه راځه د الله بندا اے نمیرے اے ډیر ښه سخت شاعری کوي حد کوي حد حد ته وای کو څو دا وښ حد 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 ته وای حد دار ايش يا دار السلام عليكم اسف وعليكم السلام كينا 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 اسف تنجي حيق الاريده خير دي خير دي يا ر اسف نري ها دا يار ميرا اوري تش فيديو وسا سو برا مره تي بيچر تي بيجي يلا تمام پاگل سي ها اسف شروع جو شروع ارشاد ارشاد اي اه شیر دے چی پکٹ کے ناستیم راتو کے انتظار واہ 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 ها
حد دي كده فكرت كده رتوك انتظار واه بدون اس بجيب ادرزم لك دمار واه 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 حد ده هذا الدر دي كده در بشير ده ارشاد سي باسا كينا واه نو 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 بس شير ده چی ارشاد ارشاد صاحب بيد خفقان ده كنا نانا ارشادو شير ده چی خفا بيب نو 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 خفا بي نيم واو خفا بي ديم چی خفا بي وليم